Assalamu alaikum student ano umid aron khabo wai nang zamunga lecture number 14 de the React.js jai ke umunga discuss ko React use memo mai shuru ko React memo is a hook that helps you optimize performance by memoizing and caching means that the result of expensive calculation so that it doesn't get recalculated on every render unless it depends on change मतलब that is kala munga das is car ko that is value change ko car ko like munga sa data the render ko او هغه data ته ضرورت ني ٹھیک شو او هغه بار بار هغه رندر سره د ریفریش سره یا ډیټا چې موږ دا کو دا کاونټر چلو نو آی سره کوي نو آی دی پاره آی رکاوټو دی پاره یا هغه ډیټا چې کله موږ ضرورتي چې state change نو آی دی پاره موږ بیا use memo use کو use memo is just like use context ته او راځه بوج دی او کې بیا صفت ته نو د دې سمپل طریقه چې دا د موږ use memo آی کې یو فنکشن دی او د دې ویلیو موږ دا ریټرن کوي او کاونټ مطلب دا چې د تاسو په موږ کاونټ اپډیټ کړی ني آی پورې د دې کې دنه چې کم کیلکولیشن شوی ا دې نه ډیسټرب کیږي the functions there a function that returns the value you want to memorize means come data they use memo ke come data come value aga return kon wali aga mong dis ko ligo au count matlab da dependency re da the memorize value will only recompute when one of the dependencies change digi dependency change tab mong ko nahi dimga so practical tha da mong just simple yo file jo kar de app wala تاسو ته پته ده ټیک شو دلته کې اوس موږ والو h4 اول یو کاونټر والو کاونټر ټیک شو هغه والو موږ کاونټ او دلته کې به ډیسایډ کو یوز سټیټ ټیک شو سنیپټ او دا به موږ سره کاونټ او دلته کې به کومه set count او دلته کې موږ ویلیو 0 ورکو یو بل کاونټ پوالو یو state او موږ والو item دا به موږ سره set item او دلته کې د ویلیو شیم سره 0 دلته کې موږ ډیفاین کو h4 items ٹھیک شو अब हमने डिफाइन को आइटम बराशी सरा और दलता ना बलान दूंगा वालू बटन यो वालू काउंट का पारा आई दूंगा वर्कू क्लास नेम btn info और btn sm बुकुदा और मार्जिन राइट पर को 2 شو او دلته کې موږ والو ان کلیک دا چې کوم کاونټر تاسو ته پته چې څنګه کیږي زګر د بیا ډیټیل باندې ویل نشم شو او دلته کې موږ والو فنکشن او دلته کې موږ set count او یې کې موږ والو count +1 دې والو کاپی او دلته کې والو items so that these given are bashida item or this ramunga multiply by 100 ko aw dinta ki barashu the bashidun sara set item ठीक so us dinta ki barashu aw the counter show aw the musara show item na chalegi wali na chalegi अब सेट आइटम और आइटम जिंदगी राशि मल्टीप्लाई बाय जिंदगी होगा इनिशियल वैल्यू और को 10 ठीक है 0 से मल्टीप्लाई के ना 0 राशि नो उस लगो दा काउंटर हम से ली गया और दा चीज दाम चली गई ठीक है परे बंदे मतासो रसीद लेवल और उस जिंदगी राशि और मुंगा वो दीजिए कि वैल्यू यो फंक्शन कांस्टेंट multiple counter ठीक है
او دلته کې اوس موږ ورو دې کې arrow function شو او دلته کې موږ ریټرن کو count multiply by 50 وکړو او دلته کې براشو دا موږ دلته کې وخایو دا بشي موږ سره دلته کې h4 او دا بشي موږ سره multiple counter او دا وکلوش دلته کې براشو دا بدلته کې موږ فنکشن دی دلته کې براشو refresh وکړو count one count multiply by 15 نو 50 بشي دلته کې موږ سره او بیا 2 باندې داسې او دلته کې دا بلاوي دلته کې بس راشو موږ انسپیکټ ته کنسول ته براشو او ریفریش وکړو ٹھیک شو نو اوس ګوره دلته کې چې دې ځکه موږ ورکو دا موږ console ډاټ لاګ او دې ځکه لیکو موږ ملټیپل کاونټر دا اوس تاسو کار ګوره دا زه ریفریش کوم دا اوس کاونټر دا کاونټر چلیږي ٹھیک شو او دلته کې دا ملټیپل کاونټر موږ په مخه باندې راځي او آیټم باندې کلیک کوم نو دا به تاسو ښکاري چې زه په آیټم باندې کلیک کوم نو بیا هم زمونږ دا ملټیپل کاونټر چې دی کنه دا بڑاویږي الکه دی خو وګوره کاونټ سره دغه دی نو مطلب دا چې دا ریرندر بار کیږي ٹھیک شو الکه د دې ضرورت نشته دی ځکه موږ دې سره سکار نشته موږ خو چې دی نو جست کاونټ چې کله کاونټ بڑاو نو کاونټ آی سره ملټیپلیکیشن کیږي په فنکشن سره کاونټ نه بڑاویږي خو اوس دې لپاره چې دی کنه دې مسلو کله د لپاره چې دا useMemo یوز کوو بدلته کې ٹھیک شو دا پسند کوو دلته کې باور راشو موږ به useMemo 8 کو ٹھیک شو او بیا بدلته کې راشو صحیح ده او دلته کې ول موږ دا دلته نه کو کمنټ صحیح شو او دلته کې وراشو موږ او دې ځکه ولګو کانستانت multiple counter memo equal to دا بشي useMemo ٹھیک شو او دلته کې اوس موږ والو دلته کې والو arrow function والو ٹھیک شو آی موږ دا دوه لاین چې دا په کاپی کو دا موږ ریټرن کو ٹھیک شو او دلته کې براشو موږ دا والو او دې ځکه په دلته کې براشو او دا ایرو فنکشن بولو او دلته کې چې دی موږ به ولیکو چې کاونټ مطلب دا چې کله موږ کاونټ کې چینجینګ والو نو صرف پای کې د چینجینګ وشي ټیک شو او آیټم په چې کله چینجینګ دا کاونټر اپډیټ کیږي نو هغه د کاونټر سره سره نشته نو دې ځکه موږ کاونټر ډیفاین کو او دا دلته کې موږ ولیکو ټیک شو دا نو دا جست لایک یوز کنټیکس چې دی کنه یوز کنټیکس باندې دی خو هغه کې دغه ډیفرنس او تاسو بیا وایم ټیک شو دا شو نو څه بدل تکم راشو دا وګورم ریفریش ملټیپل کاونټر از ناٹ ډیفاین خدا به ډیفاین کول دا چې دلته به کاپی کو او دیس ته راشو او دوباره ریفریش کو دا مونږه اوس ګور از کاونټر دا کومه دا ور بڑھاویږي ما 5 دفعه دا کاونټر چلاو اوس آیټم چلاو نو ګوري ښه اور آیټم بڑھاویږي خودن ته کې ما کاونټر چره عمره 5 ته بیا دا بڑاوم 10 مکو نو دا ور بیچ دوباره آیټم د باوم نو دا ښکاری تاسو چې آیټم کې چینجینګ راځي او په کاونټر باندې څه فرق نه پریوز نو دا چې کم ضروری نه دی کم فنکشن یې سره موږ تعلق نه نو هغه موږ نه چیرو ٹھیک شه دا دوباره رندر کیږي تاسو پروفایل دی د وجه په دې په سپیډ باندې په پرفارمنس باندې ډیر فرق پیوځي نو دا یو سمپل تاسو دا یوز میمو امید لرم چې په دې ورسېدلی وي او په دې باندې پریکټس وکړئ سم مسالې ما سره رابطه کولی شي نیکسټ لیکچر کې ملاقات کیږي خپل ډیر ځان خیال ساتئ والسلام